د جرګې ګډونوالو ویناوه قبایلي ضلعې په تېرو وختونو کې ترهګرۍ ځپلي او د بې کورۍ ژوند یې تېر کړی دی. دوی په وینا په دې سیمو کې یو ځل بیا د بدامنۍ لړۍ پیل شوې ده چې ورسره په خلکو کې یره ترهه سیوا شوې. او دا زموږ ذمہواري ده چې د نېشنل اکشن پلان مطابق دا قوم ډیمانډ وکړي چې په هغې باندې پوره عمل درآمد تر اوسه پورې نه دی شوی یا کوتاهي ده. نو دا جرګه دا سیاسي کوم غونډه چې وشوله دا د دغې خبرې تقاضا کوي چې زموږ په دغه خبرو باندې چې کوم دی د نېشنل اکشن پلان چې کوم ملکي لیول باندې جوړ شوی چې په هغې باندې پوره عمل وکړی شي. د دې نه څو ورځې وړاندې په مومندو کې د ماربلو کارخانې سوځولو او د وسلوالو لخوا د قلم غوښتو په سر 15 ورځې احتجاجي ناسته شوې وه. ضلعي انتظامي احتجاج کوونکو ته د امن یقین دهانۍ ورکولو وروسته احتجاج ختم کړی و. ځايي خلک وایي په سیمه کې د تېرې څه مودې نه وسلوال لیدل کېږي او د شتمنو خلکو نه قلم غواړي. دې جرګې ته راغلي مشرانو ویل د افغانستان سره په پوله ازغن تار لګول شوی، ځای په ځای امنیتي ادارو چیک پوسټونه دي او د دغې باوجود د وسلوالو تګ راتګ د اندېښنې خبره ده. موږ له تا نه دا نه غواړو چې ته ماله د FW په شکل کې ښې ټوکې وکړه، ته ماله د FW په شکل کې ښه روډونه جوړ کړه، ته عسکري سکیمټ دپاره فیکټري جوړه کړه، ته ماله عسکري بیک راوړه، ته ماله DJ جوړه کړه. تا ته زما صرف او صرف یو ضرورت دی چې ته ماله امن راکړه. په جرګه کې د ګډونوالو ویناوه د بدامنۍ لړۍ په ټوله خیبر پښتونخوا کې روانه ده. د پوځ په وینا په 9 جون په بمي چاودنه کې په لکي مروت کې د یو کپټن په ګډون 7 پوځي عسکر وژل شوي وو. د پاکستان وزیر اعظم شهباز شریف د خیبر پښتونخوا په لکي مروت کې د پوځیانو په وژنه د خفګان څرګندونه کړې وه او ویلي زموږ د زړورو پوځیانو او ملکي وګړو قربانۍ په موږ پور دی او دا به د ترهګرۍ د خاتمې په شکل کې ادا کوو. سیاسي ګوندونو مشرانو په جرګه کې ویل نېشنل اکشن پلان د عسکري ادارو او سیاسي ګوندونو په سلا جوړ شوی او که سم عملي شي نو ترهګري د منځه وړل کېدی شي. دغه یو لار موږ سره بله شته که چېرته نېشنل اکشن پلان باندې عمل نه کوي او زموږ ریاست په دې خاموشي اختیاروي او زموږ حکومت خاموشي اختیاروي نو ټول پښتانه به یو کېږي او چې موږ ټول پښتانه یو شو نو بیا به دنیا ته آواز کوو چې څوک دا من دوستان دي موږ سره د ملګري شي. په خیبر پښتونخوا کې د اکثر لبریدونو ذمہواري تحریک طالبان پاکستان مني. TTP ویلي 13 میاشتې د پاکستان په امنیتي ځواکونو 200 بریدونه کړي چې پکې 103 پوځیان، 15 پولیس، 38 د FC عسکر او 8 د استخباراتي ادارو او د امنیتي کمیټو غړي پکې وژل شوي دي. همداشان د پاکستان پوځ هم 13 میاشت په بیلابیلو عملیاتو کې د شلګونو ترهګرو د وژلو دعوه کړې وه او ویلي چې سږ کال 14,115 امنیتي ځواکونو په ملک کې عملیات کړي دي. ارشد مومند، وایس اف امریکا، دیوا مومند.